अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी और आप डेली मैदान देख रहे हैं। पेशावर में जराइम की वारदातों ने शहरियों को अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार कर दिया है। किसी को दिन दहाड़े लूट ले जाता है तो किसी को गोलियों से भून दिया जाता है। ऐसा ही एक वाक़या थाना मचनी गेट के इलाका खंडर खेल में रूनुमा हुआ है, जहां नामालूम अफराद एक शख्स को गाड़ी से उतार कर कत्ल करके बासानी फ़रार हो गए। हम इस वक्त मकतूल के घर में मौजूद हैं, जहां उनके वर्सा से जानते हैं कि वो पुलिस की तफ्तीश से किस हद तक मुतमईन हैं। हम सोगवार ख़ानदान के साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं इस वाक़े में जो है उनको किस पे शक है, कोई दुश्मनी या लेन देन का तनाज़ा था। उनके भाई से इस सिलसिले में जानते हैं। दारा तो जी द एहसास कम खुदे उबखिरोर पे हक रसीदले दे द चा सर दुश्मनी व नुम सो द उमर सामराओ एरा द नुम चिकम दे द नुम समीउल्लाह 30 साल उमर इस किस्म दासी न चरता जंग झगड़ा शवे न चरता दासी जमुन बदीवा और दास खास खबर जमुन न रागली बस دا واقعیا مخې ته راغه او د جمعې په ورځ سهار داسې تقریبا 10 بجې دا واقعیا مخې ته راغه او ډېر بې دردۍ سره یې وژلی او ډېر ظلم یې ورسره کړی، چا کړی. تقریبا 3 ډزه لګېدې. مونږ د حکومت نه دا اپیل کوو چې تر اوسه پورې لکه مونږ ته هېڅ قسمه مطمئن شوي نه یو په دې چې په دې لار باندې کیمرې هم لګېدي دي او د پولیس لین کور والی چې کوم دی د کبابیانو نه پولیس لین پورې ډیپټۍ ته بوده هلته یې ډراپ کا نه پس والله ولم چې په چرګانو چوک راتو شوی یا په کبابیانو باندې راغلی چونګي باندې دا موږ ته دغه نشته نو نه پس راغلی دی د متري سیټ ته راغلی متري سیټ باندې داسې تو شوی او چې کله داسې راتو شوی دی کنډر خیل طرف ته نو صوفیا هم شاته دغلته دا واقعیا مخې ته راغلی ده. د کنډر خیل تاسو دلته د دې خپلوان تاسو پاتې کیږي نه اس داسې زمون خپلوان شته نو دغه شته خو دا د ټکسي د یورو مې چې کوم دی دا ټکسي چلوله ټکسي ډرایور یا ورسره دغه ځینه مرګري شوي ناستي ورسره کچرونه یا ورسره چرګانو چوک نه ناستي چې هر ځینه ورسره ناستي خو دا ځای ته رسولی دی ټارګېټ کړل شوی دی نو بس د دې بھرپور حکومت ته تاسو چې دی کبابیانو نه خپل کم کور والا وا هغه پولیس لین ته نو دی خپل کور والا پولیس لین ته ولې بوتله پولیس لین ته ډیپټۍ لپاره بوتله پولیس کانسټیبل وځي خدي کانسټیبل او دی تاسو دلته پاتې کو نه چرته یي مونږه چې کوم دی مونږ سره اگست میاشت کې دی دلته راغلی سعودي عرب نه چې راغو دلته میاشت نیمه تېره کړه نه بد د کور والي ته د ډیپټۍ ډېرې زیاتې مسلې وې تګ راتګ کې نه پس یو 2 میاشتې کېږي د کبابیانو ته کړی او د کري په کور کې اوسېده نو دا 2 میاشتې هلته تېرېږي. دا تاسو چې بهر نه دی بهر څومره موده تېر کړې د څومره ټایم وړاندې راغلی و دی تقریبا 2 کاله تېر کړ د سعودي کې او هغې نه پس چې راغی دا 2 کاله پس چې راغی نو دا تقریبا 4-5 میاشتې کېږي چې راغلی دی. او دې نه پهله هم دی سعودي کې نو دلته کار روزګار نه جي دې نه مخکې 6 کاله په یو مخ باندې تېر کړي هغې نه پس بیا راغی تقریبا 5 میاشتې هغه تېرې کړې دی. استاسو ورورو مشر تاسو نه تاسو سره داسې خبره یا خپل والد صاحب سره داسې خبره کړې چې یاره ما ته دا سړی دمکیانې راکوي یا دې سړي پورې مې پیسې دي یا دا د سره زما بدي ده داسې خبره تاسو سره نه چې تر اوسه پورې داسې خبره نه مونږ راغلې ده دا زمونږ خاندان کې ړومبی داسې کیس دی تر اوسه پورې زمونږ داسې نه چا سره بدي شته نه چا سره ذاتیات شته هېڅ قسمه زمونږ دا دغه نشته. ټیک شو. تاسو دا نن تقریبا 4-5 ورځ ده پولیس سره تاسو رابطې شوي دي؟ یاره جي رابطې مو سره پرونه مو انویسټیګیشن لتلي وو او هغوی سره خبرې هم شوې خو د کیس کې لا دغه نه دی شوی پرمختګ نه دی شوی داسې نه شوی دی خو تقریبا 4-5 ورځې شو او بلکې دا خبره چې دا خو په رڼا ورځ تقریبا 10 بجې دا کیس شوی دی او په د حکومت په سرکل کې شوی ځکه چې د مین روډ باندې شوی دی چې مین روډ باندې د حکومت په تارکولو شوی په کار یې تر اوسه پورې دې حل راویستی وي حکومت نه مونږ بھرپور په دې باندې دغه کو سی سی پي صاحب نه ډي سی پي صاحب نه ټول دغه کو درخواست کو عاجزانه چې دا یې مونږ سره پوره تعاون وکړي ځکه دیو کې چې تر اوسه پورې 4 ورځ دا مونږ له نه دلته تر اوسه پورې څوک راغلي چې دا څنګه د علاقې مشرانو نه زموږ دا خواست دی زموږ صوبې څنګه علاقه ده په ورسک روډ باندې زموږ د علاقې خپلو مشرانو نه دا خواست دی چې په دې دغه کې مونږ سره منډه تړلو وایي. پولیس تاسو ته څه وایي؟ پولیس خو مونږ ته دا وایي چې مونږ انکوایري شروع کړې ده او مزل هم پکې شروع کړی دی خو مونږ له تحقیقات کې تاسو په دې کس شک دی زمونږ هېڅ شک په ځکه په چا نشته ځکه چې تا سره نه تنازع شته نه بدي شته نه چېرته پوله پټۍ چا سره شریک شي. دا چې تاسو ورورو نو د نه علاوه تاسو سورونه او د کور خرچ باره کې څوک دی چلولو بل چا چلولو تاسو د
کومبه چې کم کفالت دی دا چا کولو؟ یاره جی زمونږ ما له خدای څلور وروڼه یو او زمونږ کفاله چې کوم دی دا لږ داسې و چې ماشاءالله د نورو پورې خو نو دا کم ماشومان دي دې نه مخکې زمونږ یو تره زوی وفات شوی د خور خاوند مو سعودي کې د هغه یتیمانان چې کوم دی کفاله به یې ده کوله. جی او اوس تاسو حکومت نه څه مطالبه ده؟ حکومت نه زمونږ دا مطالبه ده چې دا کیس چې کوم دی په هر طریقې موږ ته زر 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 د مجرم نیول غواړي، ځکه چې دا کیمرې چې کوم دي د کوافیانو نه وال پولیس لین نه وال داسې ورسک روډ باندې قسمه قسم ځینو کې کیمرې لګي دي، نو تر اوسه پورې دا غم ولې موږ سره نه دغه کوي، ځکه چې دا څلورمه پنځمه ورځ ده چې دې کیمرو نه هم دې ته پته لګي، خو جی دا پرمختګ تر اوسه پورې لا نه دی شوی. موږ د ستاسو په چینل په واسطه سره دې ته وایو چې زمونږ دا خبره مخکې یو سی پی صاحب نه خصوصا زمونږ دا درخواست کو عاجزانه درخواست وته کو چې دې کیس کې موږ سره بھرپور تعاون وکړي. طاہر صاحب یہ بتائیں جو واقعہ رونما ہوا تھا کھنڈر خیل میں، تھوڑا سا اس علاقے کا بیک گراؤنڈ بتائیں کہ وہ علاقہ آباد ہے، کیونکہ ورثہ کا یہ گلہ ہے کہ آپ نے سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیج حاصل نہیں کی، تو اس علاقے کے بارے میں تھوڑا سا پس منظر بتائیں، وہ علاقہ کیسا ہے، آباد ہے، دیہی علاقہ ہے، شہری علاقہ ہے، اور یہ جو آپ کی ابھی تک جو تحقیقات آپ نے کی ہے وہ کہاں تک پہنچی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل یہ ہے کہ یہ جو جہاں وقوع ہوا ہے تو یہ کنڈر روڈ ہے، اور کنڈر روڈ یہ اسے دشت بیابان ہے، جو دونوں سائڈ پر جو ہے نا اراضیات ہیں، تو وہاں سی سی ٹی وی کیمرے تو بالکل نہیں ہے. ٹھیک ہے سر. اس کے علاوہ جو مقتول سمیع اللہ ہے یہ تقریباً دبئی میں تھا، اور دبئی سے 1 سال ہو چکا ہے کہ وہ پاکستان آ چکا ہے، اور اس نے وہاں سے پیسے کما کر ادھر گاڑیاں خریدی ہے، اور وہ گاڑیاں جو ہے نا وہ دندے پر لوگوں کو دی ہے. ٹھیک ہے سر. تو اس میں جس کو دندی پر دی ہے اس کو ہم نے انٹروگیٹ کیا، اور اس کے موبائل نمبرات ہم نے سی ڈی آر کے لیے بھجوائے ہیں، تو اس پر بھی کام جاری ہے. اس کے علاوہ ہم نے ان کے برادران کو بھی طلب کیا تھا، وہ بھی آئی تھی، اور اس کے جو رشتہ داران ہیں وہ بھی آئی تھی. جو گاڑیاں دندی پر اس کو دیے ہیں، اس میں میرے خیال ایک کا نام جو ہے نا میں لیتا ہوں، اس میں ہم نے اس کو انٹروگیٹ بھی کیا ہے، اور اس سے معلومات بھی ہم نے حاصل کیے. تو ایک ریپیو لائے جو اس کا رشتہ دار بھی ہے، اور اس کو ایک گاڑی بھی اس مقتول نے حوالے کیے دندے پر. تو ایک گاڑی مقتول کا اس کے پاس ہے، ریپیو اللہ ولدی عبدالصالح. دوسرا جو ہے نا ایک ریاض نام ہے، اس پر ایک مکان بھی فروخت کیا ہے شاہ نواز ٹاؤن میں، تو اس کے ساتھ بھی رقم کا معاملہ اس کے ساتھ چل رہا ہے. تقریباً 44 لاکھ روپے 41 لاکھ روپے پر فروخت کیا تھا، جس میں 32 لاکھ روپے اس کو ملے، اور بقایا 9 لاکھ روپے اس کے بقایا تھے. تو وہ بھی اس طرف بھی ہم انشاءاللہ کام جاری ہے. اس کے علاوہ سمیع اللہ کا ایک دوسرا موٹر کار ہے جو راولپنڈی میں ایک شخص کو دیا ہے، اس کی بھی ساتھ ان کے ساتھ پیسوں کا لین دین چل رہا ہے. تو اس پر ہم کام کر رہے ہیں انشاءاللہ. سی ڈی آر پی کام جاری ہے، تو جلد انشاءاللہ کبھی بھی ملے گی، اور ہم منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے. آپ نے ابھی کہا کہ تحقیقات چونکہ کچھ آپ کی مجبوریاں ہیں، کچھ بندش ہیں، جس کی وجہ سے آپ بہت سی چیزیں آپ میڈیا کے سامنے نہیں اجاگر کر سکتے، نہیں بیان کر سکتے. جس طرح آپ نے کہا کہ ہم عنقریب ملزمہ تک پہنچ جائیں گے، تو کیا آپ کا ہم یہ کہہ سکتے ہیں اپنے ناظرین کو کہ 2-3 دن میں یا 4 دن میں اس کیس کو آپ پائے تکمیل تک پہنچا دیں گے؟ جی بالکل انشاءاللہ. اگر ہم انشاءاللہ منزل تک پہنچ جائیں گے نا، تو اس کو ہم گرفتار بھی کریں گے، اور آپ منظر عام پر بھی لائیں گے. اس کے علاوہ جو ورثہ کا وہ ہے، ورثہ سے آپ کا رابطہ ہے، جو اس مقتول کے وارث ہیں، بھائی ہے، والد صاحب ہیں؟ بالکل سر جی، ہمارے اس کے ساتھ وہ رابطہ بھی ہے، اور ہم نے ان کے جو مقتول کا جو پیرس ورثہ ہے وہ بھی ہم نے کیا، اور اس کا سارا ڈیٹیل جو ہم نے اس سے لیا ہے وہ بھی ہے. ایک اس کی بیوی ہے جو عدت میں ہے، وہ ہمارے ساتھ نہیں ملتی ہے، تو اس کا ہم اس سے رابطہ نہیں ہوا ہے. اور باقی جو اس کا والد ہے، اس کی 2 بھائی ہے، اس کا جو چچا زاد ہے، اس سب کے ساتھ ہمارا رابطہ بھی ہوا ہے. اور ہم نے اس کے کہنے پر مقتول کا پیرس ورثہ بھی مرتب کیا ہے، اور اس کا یہ جو ڈیٹیل ہے وہ بھی لیا ہے کہ یار اس کی کس کے پاس اس کا پیسے ہے، اور اس کی
किस किस के पास गाड़ियाँ हैं और इसकी क्या रूटीन थी और बैकग्राउंड क्या थी, तो हमने उसकी जानी है और इंशाल्लाह इस पर काम जारी है। ताहिर साहब, आपने कहा कि उनकी जोजा मोहतरमा जो है तो इद्दत में है, इद्दत में तो ज़ाहिर वो नहीं मिल रही, तो क्या किसी लेडी कांस्टेबल के ज़रिए, किसी लेडीज़ खातून के ज़रिए रब्ता नहीं उनसे कुछ सवाल जवाब के लिए? इंशाल्लाह हो जाएगी, लेकिन उसकी जो मकतूल की जो वारसा है वो कहता है कि हमें थोड़ा मोहलत दे दो क्योंकि मेहमान भी आने वाले, वो भी परेशानी में है, तो इंशाल्लाह उससे भी हम मिलेंगे। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा, हमने मकतूल के वर्सा से भी बात की, तफ्तीशी अफसर साहब से भी बात की हैं। वर्सा का शिकवा अपनी जगह पे है और जो पुलिस है वो अपना काम ऐसे तरीके से सरअंजाम दे रही है और पुलिस का दावा है कि अनकरीब मुलजिमान को कानून के कटहरे में खड़ा किया जाएगा।